الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر رواه مسلم كما قال عليه الصلاة والسلام كبر ده الله سبحانه وتعالى ندي خوش الله سبحانه وتعالى كبر ندي خوش نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دیجئے لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر و اذا چا پزڑکی چ دوغن کشنی د غنم دانای دوغن لا کبر لری دا سړی جنت نشت للی او بیا په حدیث مبارک په بل حدیث کې راغلی جی ولا یجد ریحها و اذا اغب ویل نسکت لای کنی د جنت په 1500 کال دیری به مگر بی ویلا نسی کتلائی نسی بی ویلائی ویل داغ کبر اللہ سبحانه و تعالی دا طول گناہ سا باد رازی درگور تو دیر دا داغ شرک سا باد رازی دا شرک باد تکبر سا زان تا غٹ ویل مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علی وائی وی گور از خو مرید آغا وائیم دا حاغ سڑی دی چی تقریبا زر کتابون ایلی کلی جی جنتی کالی بهشتی زیور هیمنلی اورنمنٹس دا کتاب چې دوم دا لیکلی دی ډیر مشهور عالم اچھا کار کی چې وفات شوی دی دیو بندو دی وایي وای زه در ټولو مسلمانانو کم تر یم درغو کشته یم فی الحال معنی کدل اوس وای دی در ما شو خیږي او در ټولو کافران لوم بتر یم در ټولو حیوانانو بتر یم فی المعال معال معنی په آینده کې کدل اوس آینده دی اسلام قبول کې کیدر سے آئندہ دی اسلام قبول کی درماشہ سے او زبی ایمان سم سن خلق مجھا ہم لیدر بے کافر سو ولد او بیا ایوان ایوان خود نہ جنت سا نہ دوزخ سا دا قیامت پورز وینو دا سپی شزوز ما درما خو کزا بے ایمان اولادم ولنو پا دا غصب اس فی الحال ایوانان لا درماشہ جی کافران لا درماشہ جی فی المعال دا انجام پا اعتبار کزما انجام به ایمان اوسه او د دې ایمان سره اوسه د کاپیرانو د خدای ماشه سو ایوان او خونونه جنت سره دوزخ سره زه به ایمان ولاړم زما د پاره دوزخ دی دغه د پاره خاورې دی دغه جمله چې دی وایي دا یو وخت ما او تا مکشینو دغه وایو نو سونه بم پر پزړه تاثیر وکي او ځان ته بچی شو وایو نن سبا خارې او دغه دی وایي زیم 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 او اوس پنو د تکبر تعریف وکو تکبر چشته وای رسول صلی الله علیه وسلم په دوو تور کې د تکبر تعریف وکي چې تکبر چشته وای غمت الناس وبطر الحق خلق درزان کښته بولل دا سړی دی بیچاره یو علم نه لري ډاکټر نه دی انجینر درزان کښته بوله وغمت الناس وبطر الحق او دوام چشته چې حق خبره ده بیا نه منه ولې نه منه وروره په پیړه چې دا حق خبره ده نو اوس بیچاره دی یو سارا سړی دی دی یو مالدار نه دی یو غریب دی یو مسکین دی تر راځ شپ پیړه چې دا خبره ده حق کی بیا هم ته نه منې اوهو خدای د لجز مړ د زړو دغه وکی اصلاح وکی زړه خو بادشاه دی نه مګر کدا زړه سم نسی فساد په دنیا کې راسي خپلوان به سره وجنګیږي مور پلار زی اولاد لوڼې وړون خونجې چې زړه خراب سي فساد دی دا رسول صلی الله علیه وسلم ویلي الا ان فی الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب فاستا په بدن کې یو ټوکړه ده د غوښو که هغه سمو ټو دنیا تم سم ګرته سره سم دی او که هغه خراب سو نو دا سړی ایوان سي در ایوان لا بتر سي در مار لا بتر سي در لړم لا بتر سي د انسان په شکل کې لړم دی د انسان په شکل کې مار دی و اذا فسدت فسد فسدت كله نو دا خدای تعالی جمهور د تکبر سو وسات شي د الله تکبر نه دی خوښ الله تعالی وايي تکبر زما چادر دی دا زما سملی ریکو فداغد رسول صلى الله عليه وسلم دعاء اللهم اجعلني في عين صغيرا وفي اعين الناس كبيرا يلا ما بخبل سرق كشتك واعين الناس كبيرا منغر دخلك بسرك ما تزت راك مالك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين
قدرمنو زموږ چینل امام عبدالحدی ناصر در سره سبسکرایب کی او په سایت کې د ګنټي بٹن او کلیک کی او د ثواب لپاره زموږ سره دغه ویډیو تر سره لایک او شیر کی چې تر نورو مسلمانانو پوری هم